دی امریکا او طالبانو یارانه افشا شو دی بایدن خو ته د بانو ستاینا او خبرګونونه آیا طالبان د امریکا قراردادی اسکر دی جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ پولیس مشر غنی چې د خپل حکومت پر مهال یو ویل هیڅ چاته اجازه نه ورکوي تر څو د افغانستان له خاوري نړۍ ته ګواښ پیښ کړي نو طالبانو به افغان ځواکونو ته ویل چې تاسو د واشنگتن ساتونکي یاست خو اوس چې طالب مشران او کشران بار بار همدا خبره کوي نو دوی ورباندې مجاهدین دي تازه خبر دا دی چې ولسمشر جو بایډن د طالبانو او امریکا ترمنځ له مشترکې همکارۍ پرده پورته کړه د امریکا جمهور رئیس جو بایډن په واشنگتن کې یوې خبري غونډې ته د وینا پر مهال د افغانستان په اړه پوښتنې ته ځواب کې وایي په یاد مو دي چې د افغانستان پاک لامه څه ویلي وو ما څرګنده کړې وه چې القاعده شبکه به هلته یعنې افغانستان کې نه وي بایډن زیاته کړه ما ویلي وو چې طالبان به موږ سره همکاري وکړي اوس هلته څه پیښیږي څه روان دي خپلې رسنۍ وګورئ ما رښتیا ویلي وو د دوحې قرارداد لپاره د امریکا ځانګړي استازي خلیلزاد غبرګون کې په دوو جلا ټویټونو کې له طالبانو سره د امریکا د ملاتړ او همکارۍ تایید لپاره د ولسمشر جو بایډن د وروستۍ وینا متن کټ مټ بیا خپور کړی او په بل ټویټ کې د القاعده شبکې اغېز ختمولو لپاره لیکلي چې دا مهال دغه ډله په افغانستان کې زیربناوي نه لري تر 2024 پورې القاعده شبکه د بهرنۍ عملیاتو توان نه لري او که القاعده په نړیواله کچه د بریدونو تیاری نیسي نو له افغانستانه بهر منابع څخه به د استفادې هڅه کوي دا په داسې حال کې ده چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا وروستی راپور په افغانستان کې د القاعده شبکې د ژورو ریښو غځولو ادعا کړې ده محبوب شاه محبوب لیکلی بیشکه د هغې معاملې پر اساس چې پاکستان یې تضمین کړی و طالبان د امریکا دریم لاس قراردادیان دي مګر له بده مرغه دا دوره ډیره لنډه او د افغانستان په لا ډیر زیان تمامیدونکې ده د مذهب او دین په نوم د روسیې چین او امریکا نیابتي جګړه به لا افراطي او متشدد رنګ واخلي او د دغه اور خشاک به موږ افغانان یو که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ